خیبر پښتونخوا کې د اکتوبر په میاشت کې خوشاغټ واړه ریپورت شوی شپږ څلوېښت بریدونه شوي 350 امنیتي عسکر اهلکا او ټول اتیا کسان وژل شوي دي په دې شمیره کې 2 نرخزیان هم شامل دي صوبه کې زیات بریدونه په جنوبي ضلعو کې شوي دي او یوازې 13 هفته په دغه سیمو کې شپږ بریدونه ریپورت شوي دي تازه پیه پرون په 13 اکتوبر د بنو ضلع په غوړه بکاهل سیمه کې شوي امنیتي ځواکونو د وسلوالو په ضد لوی ځمکني او فضایي عملیات کړي او وسلوالو سره نیخته کې د پاکستان فوج او لوړپوړي افسر میجر په ګډون 3 پوځیان وژل شوي او 15 نور ټپیان شوي دي عملیاتو په مخال د ډزو په نتیجه کې دا یوې ښځې په شمول 2 ځایي تنه ټپیان شوي دي د پاکستان فوج ویلو چې عملیاتو کې د تحریک طالبان پاکستان 8 غړي وژلي او وژوبل کړي وو ټي ټي پی د بکاهلو دا پیښه تایید کړې ده دا پیښه په داسې وخت کې شوې ده چې د اکتوبر په 21 د بنو خلکو د بدامنۍ په ضد فراغ احتجاج کړو دوی بنو کې د امن او نامنۍ د مخنیوي غوښتنه کوله دا بنو چیمبر احکام مشر نور پیاز وایي چې دغه ډول پیښو د بنو کاروباري چارې سخت اغیزمنې کړي او خلک له سخت مشکل سره مخ دي دا بریدونه په داسې حال کې دي چې د جولای 15 نیټه وزیر اعلی الیامین ګنداپور د بنو 19 غوښتنې ومنلې ولسی احتجاج ته په وینا کې او پولیس ته په ټوله صوبه کې د وسلوالو ډلو د ختمولو امر وکړو د جانهیل قومي جرګې غړي لطیف وزیری په وینا لدی اعلان وروسته د پاسون غړو په وړاندې د پولیسو کریکډون پیل شوی او د دوی 300 کارکونان د 3 ام پی او لمه انتظامی نیولې دي د بنو انتظامی وایي چې ارواکي د پاسون غړو سره د خبر وروسته نیول شوی کسانو خوشکړل شوی او پرلط ختم شوی دی دغه خبر تایید د پاسون غړو کړی دی د سیمې په حالاتو خبريال ناصر داوړ وایي چې اوسنی وضعیت ډیر د اندېښنې وړ دی او داسې احساس کیږي چې حکومتي عملداري کمزوري شوې ده د پاکستان صدر اسف علي زرداری وزیر اعظم شهباز شریف د نامنۍ پرستو پیښو اندېښنه څرګنده کړې او خوډې څرګند کړې چې لا خیوا ده بدا ترهګرې جړلې له بنیاد څخه وباسي پاکستان پوچ لتیرو 12 راس دا ترهګرې په وړاندې دي تازه د جون په میاشت کې د مل څخه ترهګرې د ختمولو د پاره د عزم استحکام په نوم نوې عملیاتو منځوري ورکړل شوی و سیړونکو وایي کو څه هم چارواکي ترهګرې په ضد عملیاتو کې پرمختګ داوا کوي خو امنیتي حالات لا هم په خراب لوري روان دي پاکستان کې پرستو کې د نامنۍ زیاتې په خیبر پښتونخوا دغه صوبې په جنوبي او قبایلی ضلعو کې شوی دي دا پښتونخوا نه علاوه بیا د نامنۍ زیاتې په بلوچستان صوبه کې کیږي عالم خان شیرپو دلبر نیوز 400 خیبر